De News Preshin Alidun ko Assalamu Alaikum Study Mashe pa mukda taza land jo mehim khabaruno ta Khyber Pakhtunkhwa ke do tono Pakistani police ta marg jubla waqt hai De Khyber Pakhtunkhwa pa Lucky Marwat sima ke de police pa motor de waslawalo pa brit ke yo police wajal shwai aw yo bala thapida hai Pakistani police waili da brit tarashpa de Shabaz Khel sima tar sang par police de gazme par mal shwai da hai سرچینی وای وسلوالو د پولیسو پر موټر د ذکرې چپکې د جمشید په نوم یو پولیس وژل شوی او یو تن بل ټپیدای د پیښې پړه تر دې دمه چا پر غړه نه داخستې خو تر دې دوه ورځې وړاندې په ډیری اسماعیل خان سیمه کې یو پولیس وژل شوی و چې پړه یې د پاکستانی طالبانو تحریک په غړه اخیستې وه او په پاکستان کې د وروستیو سیلابونو له امله د مرګ ژوبلې شمېره لوړه شوې ده پاکستانی رسنۍ وایي چې 1215 کسان د وروستیو سیلابونو له امله وژل شوي دي پاکستانی حکومت یو ځل بیا ویلي چې میلیونونه ډالر اقتصادي زیان هم ورته وختی دی په ورته وخت کې نړیواله ټولنې له پاکستان سره د مرستو ژمنه هم کړې ده قدرمنو دوستانو له ملتیا مو مننه